آیا تاسو دې ته چېرته سوچ کړی چې د جهاز د انجن مخې ته سجال وغیره د پروټیکشن دپاره ولې نه لګېدلې؟ په اصل کې انجن ته د پروټیکشن غیر موجودتیا د مرغو دپاره ډېر نقصان ده دی، یعنې مرغۍ پکې راګیرېږي، خو که چېرته پروټیکشن ورته موجود وي نو مرغۍ به ترېنه تمبېدلې خو میده کېدې به نه. دراصل د جهاز انجن له ډېره زیاته هوا پکار وي چې رایکاږي او په صحیح توګه خپل کار وکړي. د دې په برعکس که چېرته پروټیکشن ورته وي نو د هوا تګ به لږ شان کم و چې به ورسره د جهاز انجن خپل کار په صحیح توګه نشو کولی. په اصل کې د جهاز انجن په ډېر تیره بلیډونو مشتمل وي چې ورسره مرغۍ او نور قسمه شیونه په اسانۍ سره په دې کې راګیرېږي او میده کېږي.